د تقوا غر ای وارث الانبیاء حماسی شیخ القران څوک ما دې وړه دورې ته راو ځان کې وړه دورې درته دې ځکه ته په لدی شي مخکې جنا فرق جان غاډي راځه خبره وکړه دا رښتیا ده نن سبا موږ ټول شي په لدی ستان ګرځي چې په تاسو نه سودا به ټول شي په لدی ستان دي خو نه کېږي دا رښتیا هم ده کتابونو باندې ته د دې باندې حوالی درکوم شیخ الحدیث څه چاته ویل کیږي چې اکثر استغان ده د علم حدیث باندې یعنی اغه خپل وختي کله چې د صحابه په توګه د حدیث پوښتنه کړل او کې د ته معلومه لري د داوود ترمذی او مسلم او بخاری کې د حدیث ده د ته په حدیث یې کیږي یا په خپل عصر کې اکثر استغفار په علم حدیث باندې دا چې نه دی او څوک من کې دی او ټول استغفار په من کې باندې او تر ته په حدیث باندې نه دا حرام ده ځکه هغه چې هغه چې هغه چې په دې کې ورته وایي او ذا كتابنا من در تحالا هو اعلاء السنن بمقدمة زفر احمد عثمان رحمة الله عليه در اعلاء السنن بمقدمة كريدا نكتح تحسوس كري علامة سيوتي سي تدريب الراوي علامة في تقريب النواوي كريدا كتح تحسوس كري او علامة تخاوي فرق المبيض كي تفع الكيدا عراقي بام لسار حد السنور جلدون كدار تغني كلي او علامة بروف المناوي رحمة الله عليه كتار جل كري حلی واقیت و سرور علا نخبت الفکر پڑے تنور کتابونو کی دیا حدیث دندلی دلی دیرو کی لی دلی خدا تنور بس کی سیم شیخ الحدیث سو گچھا تو ہوئی کہ آگا اکثر استغال پہ انہا حدیثو باندی نو آگا سب سماز وڑی دوری تراؤ جانگی او دو دا نیدے کی یو دے انہا حدیثو کے ساتھ دا پدی سب سے خلدیس کی گی نا سما سا گردان ناسی دو مار وقتی در کی ارتویلی شیخ الحدیث نے اما دمو آئے نو ہر اگر موری سے تک زہو شیخ الحدیث لکب ورنکم ایلا بازی مستثنا دی ٹول بنا رہنا خطر کی گی لکر حدیث کفتنا تیر نروکا او دیا دا موی دے پار بدم دا اولا ما ویر کرتا ما مجلی سنو کی لیدری زمان شیخ الحدیثانو تا لقدون بس بکور کے وغس تقریر تراجی کی دوی دیا توی انو مانو سیراج و مجلی یدل تا وحابیانا کلکل مجلی سنو کی ناس دیا مون یا سر و تکیسی و ایدائی حدیث باتفاق العلماء موضوعی حدیث حوالونا بطیر سمزکا بیا وقت نیول کیجی انو مانو سراج امتی باتفاق محدثین علماء دا حدیث ضرور دا بعض کتابونو کی روی او علم حدیثو پا میدان کے و تحقیق پا میدان کے شیخانو نتسلو کے دا حدیث ضرور دا ضرور دا حدیث روایت حرام دا شیخ القرآن حمسی جانانا